ساتونکو ستاسو ورور روحلامین یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر دی. د ټول نه مخکې د الله پاک لاک لاک شکر دی چې الله پاک په مونږ باندې د رحمتونو برکتونو میاشت رمضان المبارک یو ځل بیا راوسته. د روژې دا میاشت د رحمت، مغفرت او د اور نه د خلاصې میاشت ده، نو چې په دې کې مونږ ډېر ډېر منځونه وکړو، نفلونه وکړو، تلاوتونه وکړو. زه د خپل طرفه د نړۍ ټولو مسلمانانو ته د روژې مبارکي ورکوم. خوبو کتونکو، ستاسو سره یو اهم پیغام شریکول غواړم. مونږ او تاسو چې چېرته هم پاتېږو، نو زموږ خوا او شا کې به ډېر غریب مسکین خلک اوسیږي، نو چې د هغوی ډېر خیال وساتو، پېشمني کې د هغوی خیال وساتو، روژه ماتي کې د هغوی خیال وساتو. د دې نه علاوه زموږ په خپل خپلوانو کې، رشته دارانو کې داسې خلک هم موجود وي چې هغوی د شرم د وجې چاته څه ویلی نه شي خو بې وسه وي، نو چې د هغوی ډېر خیال وساتلی شي. چې څومره هم زموږ نه کېدای شي د یتیمانو د کونډو خدمت وکړو، د هغوی مدد وکړو. دا یو اهم پیغام و چې ستاسو سره مې شیر کړو. خاد، آباد او بریالي اوسئ. د الله په امان. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.